علیکم. دا موږ یو سیستم د پاره روانې دي ټنکي یو AC د هغې فالټ دی او ډېر زیات ډینجرس پارټ دی. هغه نن سبا هر چا دی. زه چې کله لاړ شم هلته ورسېم تاسو ته به د هغه شیر هم کړم. دا مې چې شاته یو مړی پروت دی، تاسو وګورئ. دا پلار یې وایي ځان سره وایي کار څه کرده وه، د دوی والد صاحب وایي ځان سره کار ته کرده وه. نو زه خلکو ته بار بار وایم چې خپل بچو باندې سبقونه ووایئ. دا غریب ورته لږ مزل نه یې کړی، غونډې تقریبا 40 کیلومتر مزل نه دی کړی او دا اوس اوږده دی. نو خیر چل به مې زده کړي، خو چل به هم بهتره کار دی. خو ګوره په بچو باندې سبقونه ووایئ، ایجوکیټډ شي، نور سرکاري ګورنمنټ جاب باندې ولګي، نو زه بهتره به وي. موږ خو دغه شان خوار یو، نو زه دوی به هم داسې خواري. دا لازم فاینلی مونږ راورسېدو هغه ایسي لپاره کم کې چې پالټو ګوره دا E1 ایرر دا ورکوي. E1 ایرر دا مطلب یې که نه چې د دې روم ټمپریچر خرابوي. روم ټمپریچر دا مطلب یې د کمرې ټمپریچر چې دا کله ګرمي نو دا کمره یخوي او چې کله یخني نو کمره ګرموي. نو دا روم ټمپریچر مسلې. ګوره دا روم ټمپریچر دی نه مونږ اوس راکولاو دي کې دندوي. خیر مونږ لږ پې خواري کوو چې راوباسو. ګوره دا مونږ راویستو، تاسو ته وکتی شئ دا روم ټمپریچر ته مګ وخوړېدلی چې ته مګې راځي. دا مګې نن سبا ډېرې شوي دي، نو دا مګ وخوړلی. نو دا غریب ما کاریګر ته یو 50 پې رنګونه کړي، څوک هم رانه ځکه مې تا ته رنګ وکړو. ګوره مونږ د لرې ځای نه رالو، تقریبا 50-60 کیلومتر مزل مو کم سے کم. ګوره دې علاقې خلکو ته زما خیال دی چې تاسو خپل علاقې خلکو له کار په ټایم کوئ. لږ کار لږ مسلې. دا سینسر به خو زه پرې بدل کړم، د پټرولو پیسې خو به راکوي که نه. دا غریب د دې د غریب لپاره مشکلات پیدا شو. دا ګوره دې ته ما سینسر اوس بدل کړو، لږ پالټو. ګوره سینسر ورته ما پرې کاته کې بدل کړو. دا وګورئ دا AC د ښه باقاعده سموتلی چالو شو. دا ورکوټه پالټو کم سے کم خلکو له په وخت راځي. والسلام.